د خوبونو تعبیر چې دا الهامي ده، دا داسې نه ده چې یو کتاب دی وي او دغه کتاب مطابق حتی علما د تعبیر علما وایي، چونکې دا مې یو فلسفي بحث ده. بیا دوی وایي چې د تعبیر لکه مثلا اوبه په خوب کې یا شیدې په خوب کې د علم معنا لري، خو دا په هر وخت کې نه، موسمونو کې فرق کوي. په یو موسم کې شیدې د علم په معنا دي، بلکې هلته نه دي، په بل موسم کې هر موسم کې بېله بېله معنا لري، چې دا موږ په فلسفي لحاظ باندې دې ته عالم د مثال وایو. هم یو ډېر اوږد فلسفي او ډېر عمیق بحث ته او ډېر خوندور بحث ته. نو نه تنها تاسې نه د تلویزیونونه چې کابل کې دي الحمدلله د ټولو نه مو غوښتنه ده د هېواد د علمي پرمختګونو کې مو ښه کار وشي. علما مو آینده کې دې دپاره راغوښتلي چې یوه موضوع وي، مثلا لکه مخکې مو محبات ویلې، مثلا دا بله د خوبونو د تعبیر موضوع داسې، دا یو الهامي بحث ده. بیا دا په جغرافیي موقعینو کې هم فرق کوي. هغه څوک چې خط استوا ته نږدې وي هلته یوه معنا لري، څوک چې خط استوا نه لري وي قطبینو ته نږدې وي بله معنا لري، بیا د قطبینو د خط استوا منځ کې وي بله معنا لري. دا هر یو ځان ته. نو فکر کوم الله به کومه خوشحالي درته راولي، خو د دې تمه مه کوه چې دوی هم واده کوو.